اوبی د منګی په پیچکی باندې راساسي، ستا غم لکه باران په لیونی باندې راساسي. دا پلار می راته وینې شپې له بوزه کورتا، د کلی دا حجره پر اروی باندې راساسي. دی ته وخ کی مو وای، دا وینې می د زړه دی د سترګو د بڼو نه اننګی باندې راساسي. دا مون خو په سوکړه کې را لوی شوی او بے بارانا، دا مون خو په سوکړه کې را لوی شوی او بے بارانا. د ګل د پاڼې پرخه په ازغی باندې راساسي. زما د سر ګيله کوي همزولو تلګیا دا، زما د سر ګيله کوي همزولو تلګیا دا. دا غټي غټي وخ کې په تلي باندې راساسي. څنګه به خوب ورشي چې ار لوخه ټنګيږي، څنګه به خوب ورشي چې ار لوخه ټنګيږي. کچا کوټه د خاوري چې سړی باندې راساسي. دا ستا د ځوانۍ زور دی الله او بنه کې جانانه، قطره قطره خوله مې په تندي باندې راساسي. په خیر اوسې سیلاب نن خو ډېرې غریب نیولې، په خیر اوسې سیلاب نن خو ډېرې غریب نیولې. دا بیا د چا یادونه دي زړګي باندې راساسي.